غرباء ظالمين فيها جزية الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء زمائي زتمندو امام بخاري رحمه الله دا عبدالله بن عمر رضي الله عنهما روایت راوڑے دے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما وی یورزی وی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخبل ملگر سر الناسو او دا ملگری پا امتحان کی واچول فاغو باندے امتحان اکڑو او پا امتحان کی دا خبل ملگری واچول دا خبر اوکڑلا چه ای زما ملگرو
ان من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وهي مثل المسلم حدثوني ما هي. اے زما ملگرو په دې ونو کې یو ونه ده او داسې ونه ده چې لا یسقط ورقها د هغې پاڼې غورځېږي نه، پاڼې داسې وي پاڼې غورځېږي نه، خو وهیا مثل المسلم او دغه الله رب العزت د مسلمان مثال ښودلی دی چې دغه ونه د مؤمن او د مسلمان مثال دی. حدثوني ما هي ما تاسو د دې ونې په باره کې خبر را راکئ چې آیا دا ونه کومه یوه ونه ده، ما له خبر راکئ چې آیا دا کومه یوه ونه ده. عبدالله بن عمر و عبدالله بن عمر رضی الله عنهما فرمایي وایي دا خلک چې وو هغه دا کومې ونې وې، د اطرافو د غرونو ونې وې. دا هغه ونو په باره کې چا ویله چې اې د الله نبی دا ونه ده، چا ویله چې نه دا ونه ده. مختلفې ونې خلکو وښودلې، خو چې کوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مراد و هغه چا هم جواب ونه ورنه کړو. صحابو به نبی صلی الله علیه وسلم ته دا ویله د الله نبی تره له خبر راکنو، موږ خو دغه ونه ونه پېژندله چې آیا دا کومه یوه ونه ده، خو ته راله د هغې خبر راکړه. نبی صلی الله علیه وسلم ته دا وویله چې هی نخله، دا د دې کجورې ونه ده که نه، چې الله رب العزت د مؤمن د مسلمان مثال ښودلی دی، دا د کجورې ونه ده. دا مجلس چې ختم شو نو عبدالله بن عمر رضی الله عنهما دې پلار ته دا وویله چې پلاره، دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې سوال وکړلو د دې جواب ما ته معلوم و، چېره دا د کجورې ونه دا نبی صلی الله علیه وسلم دا د کجورې ونه ښیي، خو ما جواب له ورنکړ. وجه دا ده چې ما حیا وکړه، حیا مې په دې وجه باندې وکړه چې په دې مجلس کې ابوبکر رضی الله عنه په شان شخصیت ناسه، د عمر رضی الله عنه په شان شخصیت ناسه، او یو وړوکی هلک او یو وړوکی ماشوم را پاڅېږي او هغه جواب ورکوي. نو ما دا وویله چې دا د حیا دا ما مناسب خبره نه ده چې مشران علما دې ناس وي او یو وړوکی هلک دې را پاڅېږي او هغه دې جواب ورکوي. نو وای ما حیا وکړله او دا خبره ما مناسب ونه ګڼله، ګنې ما ته د دې سوال جواب راته معلوم و چې ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له دا جواب ورکړی دی. عبدالله بن عمر وایي ما دا د کوم ځای نه دا معلومه کړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د کجورې ونه ښیي. وایي وجه دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا هغې مخې ته د شحم النخل د کجورې وازګې دا یې مخې ته پرتې وي او د هغې نه خوراک کولو. او ما وویله چې بعینه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ګنې همدغه ونه ښیي دا د کومې نه چې دی خوراک کوي، خو ما جواب ورنه کړو د حیا د وجې نه. عمر رضی الله عنه خپل زوی ته څه وایي؟ ای زما بچیه، لئن کنت قلتها، که چېرته تا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له د دې خبرې جواب ورکړی وې او دا دې ویلې وې چې ای د الله نبی دا هم دا د کجورې ونه ده، نو ما ته به دا خبره ډېره محبوبه وې، ډېر به په دې باندې زه خوشحاله شوی وې. که تا د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبرې جواب کړی وې، یو خو به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشحاله شوی وی چې الحمدلله زما په دې ملګرو کې هم داسې ملګري شته دی چې زه د یو خبرې سوال وکړم او هغه هغو کې دا استعداد شته دی چې ما له هغه جواب راکولی شي. نو یو به د الله نبی هم خوشحاله شوی وی او دویم دا دی چې زه به خوشحاله شوی وی چې الحمدلله داسې زوی الله راکړی دی
چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو خبرې سوال کوي او زما زوی داغه جواب کوي. زما عزتمند په دې باندې خوشاله دل فکر استاد وی وی هغه علم وکړي د قران قاری شي عالم شي په هغه باندې خوشالي پکار ده چې الحمدلله زموږ په کورنۍ کې خو یو عالم پیدا شو یو قاری د قران کریم خو پیدا شو. موږ او تاسو چې خوشحالي کوو په دې باندې چې زوی مې ډاکټر شو زوی مې انجینیر شو په دې باندې خوشحالي کوو په حالن کې په دیني امورو باندې دومره خوشحالي هغه موږ ته نه محسوسېږي. نو عمر رضی الله عنه ته دا ویله که تا دا خبره کړې وې نو ما ته به د ډېرو اشیاو نه دا خبره محبوبه وې او زه په دې باندې ډېر خوشحاله شوی د دې د وجې نه زما عزتمندو دا تسې مبارکه ونه ده د کجورې ونه مبارکه ونه ده. قرآن کریم کې الله تعالی دا فرمایلی دي الم ترا کیف ضرب الله مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبة. آیا د داسې ونې مثال تا ته نه ښیم چې هغه یو مبارکه ونه ده یو مزیداره ونه ده او داسې مزیداره ونه ده چې تؤتي اکلها کل حین پوره کال دا میوې ورکوي پوره کال. که ته غواړې چې زه کجورې په هر وخت کې زه دا پیدا کړم نو بازار کې پیدا کېږي پوره کال دا میوې ورکوي یو مبارکه ونه ده. د دې مؤمن مثال الله رب العزت د کجورې د ونې سره ورکړی دی. وجه دا ده چې کجوره زما عزتمندو داسې ونه ده که د هغې سر جوړ وي او سر د هغې نه کټ شوی نه وي نو دغه ونه ژوندۍ وي او دا په ترقۍ کې وي. دغه رنګه زما عزتمندو دا انسان هم دی. د انسان که نورې پرزې د هغې نه کټ کړی شي لاس خپه دا وخت شي تېرولی ژوندۍ وي دا انسان. خو که چېرته سر د دې انسان نه کټ شو نو دا بیا وخت نه شي تېرولی دا ژوندۍ نه پاتې کېږي. نو دغه رنګه زما عزتمندو دا د کجورې ونه هم داسې ده. قرآن کریم کې د کجورې د ونې ډېرې پیدې الله تعالی ښودلې دي. مریم علیه الصلاة والسلام چې کله د هغې بچې ماشومې پیدا کېدلو قرآن کریم دا ویلي دي وی الله رب العزتو ته دا ویله چې لاړه شه دلته د کجورې ونه ده وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. دا د کجورې ونه ده دا به خوځې او تا ته به مزیدارې مزیدارې کجورې د هغې نه راپریوځي او دغه کجورې خوره. او دارنګه دې آیات کې الله رب العزت د مؤمن مثال هم ښودلی دی. یو مزیداره کلمه ده چې د مؤمن زړه ته کوزه شي د ایمان او د توحید کلمه ده. وایي د دې مثال داسې دی لکه دغه ونې ته تاسو ګورئ چې دا څومره مزیداره ونه ده. د دې د وجې نه زما عزتمندو چې یو ونه کې ډول راځي ډول یو ونه مزینه کېږي او ډولیه کېږي نو دا په یو څو صفاتو باندې ډولی کېږي. یو د هغه صفاتو نه دا دی چې دا ونه داسې وي چې د هغې جرډې مضبوطې وي تنه یې مضبوطه وي. او دا د کجورې ونه بعینه دا هم دغسې ونه ده چې تنه وله الله تعالی ورکړې ده او جرډې وله ورکړې دي دا مضبوطه ونه ده مضبوطه. دویم زما عزتمندو یو ونه چې ډولی کېږي هغه په دې باندې ډولی کېږي چې دا څانګې ولري او داسې څانګې چې هغه پورته ولاړې وي او پورته روانې وي. که داسې ونه وي چې د هغې څانګې نه وي یا څانګې ښکته په ځمکه باندې پرتې وي نو دا ونه چې وي دا ډولي ونه نه وي مزیداره نه وي خوند نه کوي. او درېیم صفت زما عزتمندو دا دی چې یو ونه وي او هغه میوې کوي نو دا ډېره مزیداره وي. که داسې ونه وه چې هغه میوې نه کوي او شنډه ونه وي نو دغه ونه خلک کټ کوي هغه پرېږدي نه ختموي. وجه دا ده چې پیده په هغې کې نشته دی او دارنګه میوې نه کوي. خو د کجورې ونه هغه ونه ده چې تؤتي اکلها کل حین پوره کال دا میوې ورکوي. څانګې مزیدارې دي اصل یې مضبوط دی او میوې هم ورکوي نو دا څومره مزیداره ونه ده. نو دا ونه چې یو ځای کې راوخیږي زما عزتمندو څومره به هغه ځای په هغې باندې ډولي ښکاره کېږي. او که دغه ونې بیا ډېرې شي او د هغې نه باغ جوړ شي نو خلک به د هغې سیل له راځي چې د فلاني ځای کې یو باغ دی او راځئ موږ د هغې سیل له لاړ شو. نو زما عزتمندو دا ایمان چې تا راوړو قرآن او حدیث عقیده دې قبوله کړه او دا دې زړه ته نه وتله دا ونه تا ناله کړله نو زما عزتمندو د دې ونې دپاره
د دې ونې به حفاظت پکار دی، د دې ونې تربیت پکار دی، د ونې ته اوبه اچول پکار دی. داسې نه چې دا ونه دنه وچه نه شي، دا ونه دنه خرابه نه شي، دې ونې ته به اوبه اچوي. اوبه څه دي؟ زما عزتمن، د هغه قرآن او حدیث دی. قرآن او حدیث به دا په هغې باندې اوري، وخت به ورکې قرآن او حدیث له دې دپاره چې رضا زما ونه ده او دا ونه زما ډولي شي او مزیداره شي. وخت په وخت باندې به دې ته اوبه ورواچوي چې دا ونه رانه چېرته وچه نه شي. دارنګه زما عزتمندو، دې ونې سره نورې بوټي راخېږي، نورې ګیاګانې راخېږي. هغه ګیاګانې به لرې کې، داسې نه شي دغه بوټي په هغې باندې راوچت نه شي او دا ونه رانه خرابه نه کي. نو دغه رنګه په دې زړه کې بعضې صفتونه، ګنده ګنده صفتونه پیدا کېږي. ته به وخت په وخت باندې دا کوشش کې دغه خپله ونه به صفا کې. نو دا ونه د ایمان او د توحید دا ونه، دا د قرآن او د سنت عقیده، دا بیا په څه باندې ډولي کېږي؟ زما عزتمند، د دې لپاره بیا ډېر اسباب دي، ډېر اعمال دي. هغه اعمال به انسان اختیاروي. یو د هغه اسبابو نه چېره دغه عقیده د قرآن او د سنت په هغې باندې ډولي ګرځي او په هغې باندې مزیداره کېږي، داسې ونه شي چې خلک به د هغې بیا سیل نه راځي. مختلفو ځایونو نه به خلک د هغې ونې سیل نه راځي. خلک به دا غواړي چې زه د ده سره کینم او څه مزیدارې مزیدارې کجوري او مزیدارې مزیدارې مېوې د هغې نه وخورم. دا به د بیا داسې مزیداره ونه شي، داسې ډولي ونه به نه شي. نو زما عزتمندو، د هغه صفاتو نه یو صفت چې دی هغه تقوا ځان کې راوستل پکار دي. تقوا هغه یو صفت دی، هغه یو عمل دی. زما عزتمندو، په دې باندې دا ونه ډېره ډولي کېږي او ډېره مزیداره کېږي. یو دین زما عزتمندو، یو دین هم د تقوا نه خلاص نه دی. یهودیت دی، نصرانیت دی، اسلام دی، په هر یو دین کې الله رب العزت دا امر کړی او د هر دین والاو ته دا ویلو چې خلکو د الله نه ویریږئ، اے خلکو ځان کې تقوا راولئ. سورة نساء کې الله رب العزت فرمایلی دی: ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله. الله وی قسم دی، ما پخوانو خلکو ته اهل کتابو ته مې دا وصیت کړیو او تاسو ته مې دا وصیت کړی دی چې ان اتقوا الله، اے خلکو د الله نه ویریږئ. ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب. زما عزتمند، وصیت انسان په هغه وخت کې دا وصیت کوي چې کله ده ته مرګ حاضر شي، دې د دنیا د ژوند نه نور دا ووایي چې زه د دنیا نه ځم، نو دغه وخت کې دا خپل بچي را جمع کړي او ډېر په اخلاص باندې دې بچو ته ووایي چې زه ستاسو نه ځم، د دنیا نه ځم، او ډېر په اخلاص باندې عدل باندې دا دې خپلو بچو ته وصیت وکړي. نو زما عزتمند، وصیت ویله کېږي الحکم المؤکد، هغه مضبوط حکم ته وایي چې هغې باندې هغې کې تغیر مغیر نه راځي، ځکه دې نه وروسته دا انسان مړ کېږي او وصیت دې وکړي. نو الله رب العزت هم وایي چې ما تاسو ته پوخ وصیت کړی دی، مضبوطه خبره مې درته کړې ده چې ان اتقوا الله، اے خلکو د الله نه ویریږئ. پخوانو خلکو ته هم الله تعالی دا ویلي دي، موږ او تاسو ته هم الله تعالی دا ویلي چې اے خلکو د الله نه ویریږئ. د دې د وجې نه زما عزتمندو، پیغمبرانو ته هم الله تعالی دا ویلي، د الله نه ویریږئ. سورة احزاب اول کې الله تعالی نبی صلی الله علیه وسلم ته دا ویلي چې یا ایها النبی اتق الله، اے نبی د الله نه ویریږا. ایمان والاو ته الله تعالی دا ویلي چې یا ایها الذین آمنو، اے د ایمان والاو د الله نه ویریږئ. عامو خلکو ته الله تعالی دا ویلي چې یا ایها الناس اتقوا، اے خلکو د الله نه ویریږئ. هر چا ته الله تعالی دا حکم کړی دی، تقوا حکم یې کړی دی چې د الله نه ویریږئ. زما عزتمندو، دا تقوا بیا څه ته وایي چې الله موږ ته دا وایي چې د الله نه ویریږئ، زما نه ویریږئ؟ دا تقوا وایي څه ته؟ د عمر رضی الله عنه په باره کې دا راغلی دی، وایي عمر رضی الله عنه یو ورځ د کعب الاحبار نه چې دا تابعی دی، دا د یهودو عالم و، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې هغه ته ایمان نصیب نه شلو، او وروسته زمانه کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړو، هغه ته الله تعالی د ایمان توفیق ورکړو، ایمان یې راوړو. عمر رضی الله عنه چې دغه کعب الاحبار ته دا ویلا چې دا قرآن کې الله تعالی موږ ته بار بار دا ویلي دي چې اے خلکو د الله نه ویریږئ، دا تقوا وایي څه ته؟ ته ماته د تقوا لږ تعریف وکړه. وایي کعب الاحبار ته دا ویلا چې هل اخذت بطریق ذا شوک، آیا په داسې لاره باندې کله ته تیر شوی چې هغه لاره کې ازغي وي، هر طرف ته د دې لارې ازغي وي، په داسې لاره باندې کله ته تللی؟ نو عمر رضی الله عنه ته وویل چې او زه په دغسې لاره باندې تللی یم.
نو کعب الاحبار تداویل چی تکل پا دی لارا بانی لاری نو آیت دا دلتا سکا والکم عمل تا اختیار کردو پس تری خبانی پا داگا لارا بانی چلی دلی وی عمر دلانو تداویل چی بس ایری دل ما زان تا می جامی را غنڈی کردی وی دسی نشی را کم از غیران ونی چی او دا کپڑی جا و جامی چی میری داران ونش کیگی وی دسی پا احتیاط بانی روانو ما او پا داگا لارا بانی تیر شو نو کعب الاحبار چی وقت دا ویل چی ذاک التقوی تقوی هم دغی تا ویل کیگی هم دغی تا چی سڑی دنیا کی وقت تیر کی پس دسی حالت مانی دا انسان وقت تیر کی خلی تم گوری چی رز ما دا دی خلینا کم خبر را ہوتا لا آیا از ما دا استر کی سنگ استعمالی گی آیا دا از ما لسون سنگ استعمالی گی آیا از ما دا غفون سنگ استعمالی گی غیبت پا غیبانی آور ما کد پردی غیبتون او دارنگا کنزلی غلطی خبری پا دیبانی آور ما دا از ما خبی چیلی دا کم طریقہ بانی دا استعمالی گی دنیا کی ویتا دخسی زندگی تی رکا عمر رضی اللہ عنہ میں بیدا خلقو تداوے لچے خلقو حاسبو قبل ان تو حاسبو دا زان سر مخینا حسابو کئی مخینا ورد دا حساب راتن کی دا تا دا زان سر دا مخینا حسابو کئی مخسن کی چی کٹ کی پریوتلی نو زان سر حسابو کئی چی آیا نن ورز باندی ما مسلمانانو تا ضرر دیر ورکڑی دیو کنا مسلمانانو تا ما پیدا ورکڑی دا چا تزما دا لاس نا ضرر رسیدلی دیو کنا چا تزما دا لاس نا پیدا رسیدلی دا زان سر دا حسابو کئی تا سر بخامخا حساب کیگی اللہ رب العزت بدا بندر بندہ برا پاسی او مخامخ بے زانتا ودرئی مخامخ لیسا بینہو و بینہو ترجمان دا دی بندہ او دا اللہ پا مابین کے بعد سوک ترجمانی کے ان کے نئی برای راس با اللہ تعالی دا دی انسان سرا دغا عجد بندہ دغا وڑو کے انسان دا کمزور انسان دا با اللہ تعالی مخیطا ولادوی او اللہ تعالی با سر دا خبری کچھ ردا پلانے کارتا ولی کولو دا پلانے خبر پلانی وقتا ولی کولا زمان عزتمندو دی حدیث کے علماء یو پیدا ذکر کئی وی چی کلا یو سڑے برائے راست چا سر خبری کئی نو دا انسان مانے ڈیر حیبت پا دیبانی پریوزی برائے راست خبری کول کلا چی انسان منس کی ترجمانی کے ان کی دی سا تا خبر اکو موتی آغا تا کئی نو دمرا حیبت سڑی باندی نوی خوچ برائے راست رب العالمین آغا ذات چی آغا پا عرص بانی استوا کردی دا آغا ذات آغا لوی ذاتو اگا ولادوی یو دا کمزور انسان مخیط و درولی یو دا انسان سر اللہ تعالی خبری که نو تم رحبت و بدی انسان مانیوی او دا انسان پا بید اگا وقتی سا جوابو لورکی مکسر خدا جواب نشته ده چرا لما فعال تذاکار دی ولی کرده ده و کیف فعال تذاکار دی پس تری خبانی کرده ده عزتمندو دا جواب پو بینشته ده نو دا دید وجه نا مخی دا مخی نزان سر حساب پکار ده چه آیا سب کیگی و سه حالات را روان دی هر انسان سر با اللہ تعالی برای راست مخامخ مشافہتن خبری کئی نو دلید وجه نا عزتمندو دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارک دار عزیز عیسیٰ علیہ السلام چی کل بیدا شلو نو مور دا غیوہ غیگه کی راڑو قوم تے پیش کو خلقو با غیبان تحمد ولگو چی خاون دی نشت دے او بچے دی راڑو تا با گنی بدکاری کردی وی کم عمل با دی کردی دے که خاون دی نشت دے آغا معشوم چی آغا پا غیگه کی پروت دو او آغا را پاس دا وی ویلا عیسیٰ علیہ السلام خپل دا کلام شروع کرو وی ویلا چی اینی عبداللہ آتانی الكتاب وجعلنی نبی وجعلنی مبارکا اے خلقو زد اللہ بندی ما اللہ با مالا کتاب را کئی او وجعلنی مبارکا ما با اللہ تعالی مبارک کردی سمجھ جتمن دو مبارک تک اسما مقصودی و مبارک آغا انسان تا ویلے کی گی آغا انسان تا چی دا خلقو تا پیدی ورکی دا خلقو خیرخوای دا مسلمانانو خیرخوای مسلمانانو تا خیر رسیدی تا خیرخواب مبارک انسان ویلے کی گی مبارک آغا انسان چی آغا مسلمانانو لزرر نورکی آغا انسان چی مسلمانانو لپیدی ورکی دیتا مبارک انسان وی عیسیٰ علیہ السلام وی ویزمان کی اللہ تعالیٰ دا صفت پیدا کرده دی چی زبا مبارک مخلقو تا وپیدی ورکوما چا تا بزرر مرن نورکو نو دا سی زن جوڑا ول پکار دی زمان عزتمندو نو خبر مادا کولا چی عمر زیلانو تا داویل چی دا واقعی پا دسی لارا باری تیر شوی ما چی آغا لارا دسی لارا واقع چی دا از غو لارا و واسی باغی کیو نو کعب الاحبارو تا داویل چی تقوام دغی تاویده کیگی چی را زان که تقوام پا دغا حسیب مانی زان کراولا صحیح دا ابن حبان کی آغا یو حدیث راوڑه ده موسیٰ علی صلاة و السلام و یورسی خپل قوم تا بیانو کو دیر تاثیری بیانو کو دیر یو مزیدار بیانو کو چی خلقو بانی دیر اثر وکڑو نو یو کس را پاسی دا موسیٰ علیہ السلام تے داویل چی
یا موسی علیہ السلام ستانه بغنی بل غټ عالم په دې دنیا کې وی عالم کې بل غټ عالم وی نو وی موسی علیہ الصلات والسلام تداویل چې لا زمانه بل غټ عالم نشته دی دا خبره چې ودا د الله رب العزت وخه نشولا فکر خدا و چې موسی علیہ السلام دا ویلی وی دا علم الله ته حواله کړی وی چې الله سره علم دی کېدی شي زمانه بل غټ عالم وی خو دا خبره الله تعالی وخه نشولا موسیٰ علیہ السلام چه پیغمبر دے اول العزم و انبیاءو کے دے آغت اللہ تعالیٰ ویلے چه لارشا یو بندر زما استان پا علم کی آغت زید دے او لارشا داغین طالبی شروع کا داغین علم شروع موسیٰ علیہ السلام چه وی روان شو پا لارکی دا اللہ نا یو سو سوالو نا گلی شپا گو سوالو نا دا اللہ تعالیٰ نا وکرلو یو دا آغا سوالو نا دا سوال دا اللہ تعالیٰ نا وکو چه یا ربی ایو عباد اتقا اے رب ستا پا دے بندگانو کے دیر دا تقوا والا انسان کمیو دے دیر متقی انسان او ستان دیر ویردون کے انسان دا با دے ستا بندگانو کے کمیو وی دا سوالی دا اللہ تعالیٰ نا اوکر چی دا بندہ کو ماتا را وقا یا دا دا کمو صفات والا دے دیر دا تقوا والا انسان او ستان ویردون کے انسان وی اللہ رب العزت تداوی لچ زمان دیر ویردون کے انسان اغا انسان دے الذی یذکر لی ولا ینسا اغا انسان دیر دے تقوی والا انسان دے چی ار وقت کی زد اغا بزرکی ما ار وقت کی ما یادی او ما چیر ایم نی رئی دے خلقو پا مجلس کی ناسی کدا انسان زان دے ناسی ار وقت کی زد دے انسان او دے بنده بزرکی ما وی دغا انسان چی دے دیر دے تقوی والا دے زمائی زتمندو ار وقت کی دے اللہ سر تعلق ار وقت کی دے اللہ سر اللہ بزرکی را وصل و اللہ تعالی لدہ پدی پل زرکی زیور کولو نو دغه تقوا والا خلک دي. تقوا داسې یو صفت دی چې دنیا غمونه پریشانۍ نه د آخرت غمونه پریشانۍ نه ټولې الله تعالی د دې تقوا د وجې نه ختموي. سورة مریم کې راغلی دی الله رب العزت قسم خوړلې دی قسم او دی ویلی دی چې و ان منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا. الله دا قسم کړی دی چې په تاسو کې یو قسم داسې نشته دی خامخا به د جهنم له ورځي که آغا پیغمبر دی که آغا صحابی دی که نور ریکان دی که هر قسم خلق دی هر قسم جنت تا بلا لار نشت سوا دغا لار نا پا دی جهنم مانی باور تیره گی و پا دی جهنم مانی باور داخلی گی تا قسم اللہ تعالی کرده دی او قسم کرده دی خام خواب ورزی دی جهنم تا ابن کثیر به یو روایت را وڑه دی وی عبدالله ابن حذافه رضی اللہ عبدالله ابن رواحه رضی اللہ عنه یو رضی بیمار و بیمار او خپل خزا زوجه دا غی په غیږه کې سر ویخیو او دغه وخت کې دی عبد الله بن رواحه چې هغه وجړلې په جړا شو کله چې هغه وجړلې نو دا خزا دغه چې وا هغه مو سره وجړلې هغه په جړا باندې شروع وکړله نو عبد الله بن رواحه رضی الله عنه چې د خپل خزې ته دا ویلا چې ما یو بکی کی ولی جړې جړا سو وجړا سبا ایسته پتا باندې چې ته جړې لو آغا خودیو تا داویل وی وجه دادا چه تز ما خواهن دی بیماری پتا بانی تکلیف دی بیماری دا سخت دا بانی او تا جردی او ما ویل شردی خواهن مانی زمان دیر سخت دا تکلیف دی باقی بانی بیمار دی او ستا دا وجه نمالم جرار آلا چه رز ما پا دی خواهن مانی سمر در دی سمر خفگان دی باقی باندی وی ما خود چی وجردی دامی دا دی دا وجه نوجردی آغا خزا دی خاون تاوی عبدالله ابن رواحه رضی اللہ عنہ تداوی چی رستا دی جرانو چی باعث دی تا ولی وجرلی ما خوستا دی وجه نو وجرلی چی رز ما پا دی خاون مانی تکلیف دی در دی وی عبدالله ابن رواحه رضی اللہ عنہ تداوی چی تذکرتو قول الله عز و جل ما تدا اللہ تعالی دا آیات را یاسو چی و ایم منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا. الله دا من تدا قسم خوړلې دی چې تاسو به ټول خامخا دې جهنم له ورځئ وایي مغه ته دغه آیات را یاد شو. الله تعالی موږ له دا خبر راکړی دی چې جهنم له به ورځئ او بېته الله تعالی دا خبر نه دی راکړی چې عبدالله ابن رواحه به د دې جهنم نه وځي او که نه د جهنم کې به دا باقي پاتې وي. ما له جڼا په دې باندې راغله په دې وجه د دې وجه ما وژړلې. دارنګه ابو میسره په باره کې راځي رحمه الله ابو میسره رحمه الله به وایي چې ماخوستن کې د خپل کټ له لاړو او دارنګه کټ کې به کېناستله وبه جړلې وبه جړلې وبه جړلې او دا به یې وویله دا چې یا لیت امي لم تلدني. ارمان دا دی چې رزه دې دنیا ته راغلی نه وې. ارمان دا دی چې رزه پیدا نه وې د مور نه پیدا شوی نه وې. دا به یې جړلې او دا به یې وویله چې اخبرنا
منگ تا دا خبر را کرده شوه ده چه تاسو ده ور تا وردون کیسته او بیت اللہ تعالی خبر دارانه نده را کرده چه آیا ابو میسره چه ده اغبه ده جهنم نوزی او که نبوزی او بی جرلی او بی جرلی او تا بیویل ارمان داده چه رزق پیدا شوه نوه دا حساب کتاب برا سره نوه. حسن بصری رحم الله پا بارک دار ازی و یو سره و بل سره ولی دلو او داس خوشاله خوشاله و خنداگانه که ولی او داس پا دیر خوشاله نوی آغا سری دقا تویویل چی دا دومر خنده ولی که حل اتاک انک وارد النار آیا تا تا قرآن کریم که اللہ تعالی دسی ندی ویلی چی رتب جهانم تزی و تبزی دا تا قرآن که اللہ تعالی ندی ویلی وی آغا سری و تداویویل چی ولی نا او ما تا اللہ تعالی قرآن کی داویلی چی او جهنم تبزی بیو تداویلی چی و حل اتاک انک صادر النار آیا دا خبر اللہ تعالی دل درکڑ دے چرا تبا دنی اور نگلی وزی وی قال اللہ غداو تویر چرا منتا خدا خبر اللہ ندے را کردے چرا زمد جہنم نوزم تبا نوزم صرف اللہ تعالی دا قسم کردے چی جہنم تبا ورزی خو بیت خبر ندے را کردے چی پلانے با دا جہنم نوزی او کنب وزی وی دغو تداوی اللہ چی ففی مزدہی کنو دا خوشحال بے ولی دا خاند بے ولی چی اللہ دا توی چی سڑی اور تروانی جہنم تروانی نو دا خاندگان بے ولی کے خاندی خوب آغا سڑے با خاندی خوشحال خوب آغا انسانی چی آغا تا دا پتہ لگی دلی چیزو جنتیم و جنت لزما خاندہ خو آغا لپکار دا خوشحالی خو آغا لپکار دا چی تا تا اللہ تعالی دا وینی چی جہنم تروانی جہنم لزین دا خاندی بے ولی ولی دمرا خوشحال ہے وی آغا سڑے چو دی خبری پا غیبانی دمرا اثر و که دمرا اثر فما روحی ضاحکن حتا لکی باللہ مرگ وقت پوری دی انسان دے چیر تچا پا خندہ بانی ونی دے چیر پلانے سڑے دے وغا گنی خان دی و خوشحال خوشحال دے مرگ پا غیبانی را گیو چا ونی دے پا خندہ بانی. امام نووی رحمه اللہ یہ واقعہ را اولد دا ربعی ابن خراش دا یو تابعی دے دا امام مسلم راوی دے دا غا ربعی ابن خراش دے واقعی پا خپل جن کی دا قسم کڑے ہو چیز ما دے پا اللہ بانی قسم بوی زبا اگا وقت پوری خان دا منا چی ما تا دا پتہ ولے گی گی چی ز جنت تا زما اما ایلن ناری و اما ایلن جنن چی ما تا دا خپل زی پتہ ولے گی چی رزا کم طرف تروانے ما زبا پا دے خپل زندگی کی او خپل جون کی بز خان دا منا وی دا قسم پا اللہ بانے پڑھلے ہو حتی یعلم این مسیرہو تردی پوری چی منگ تا پتہ ولے گی گی چی رزمنگا تس شرط دے دکہ دو سین اللہ تعالی پیدا کردی یا با جہنم تتگیو یا با جنت تتگوی وی شکل دا دن روح او خطلا و ساد آغین او خطلا آغا کسان چی آغا دل غسل ورکولو وی منگو لغسل ورکولو دا تختی دا غسل بالی دے فروت دے او خان دے او خوشال خوشال دے دا دا صد وجه نظمائی ذتمندو دا غا نیکان خلقو آغو سر دا فکرو دا سر آغمو چی رزمنگ خاتمہ و بسبانی رازی و زمنگ با سفر کم زیتوی آیا منگ با جنت تزو که منگ با جہنم تزو کم زیتا وزمنگ سفر وی نو مومن سڑی تا اللہ تعالی پزن کدن کی بشارت او زیر ورکی کی رستا خوشحال شا ستا دے چی دے آغا جنت دے اللہ تعالی دے جنت دے بوزی نو بے با ولی دا خان دی خوشحالی گی با ولی دا نو دا دید وجه رسمائی زتمن تو منگ تا خدا اللہ تعالی خبر را کرلو خوبے داویلی دی نمون اللہ تعالی خودلی دی چی رکن فلانے عبداللہ عبدالرحمن دا بگن جنت نزی و باقی وفاتی وی نا اللہ تعالی صفات خودلی دی صفت دا خودلی دی چی سم منو نجی اللذی نتخو و نظرو ظالمین فی حاجزی اللہ وی دق جہنم نبا منگا دا تقوی والا خلق چی دی تقوی والا غیل با نجات ورکو اگر با دی جہنم نت پوری وزی اوار چی ظالمان خلق دی مجرمین خلق دی اگر با دی جہنم کی باقی با دی شی زمائی زتمندو تقوا اغا عمل دے اغا عمل اغا صفت دے چی انسان کی راغے نو دنیاوی مصائب او مشکلات دم پی اللہ تعالی ختمی او دارنگا اغا اور چی اغا دا جہنم اور دے دا اغی دو اغی نو چی سڑے بچکی گی نو اغا صرف دے عمل بانے بچکی گی چی انسان کی تقوا وی ار وقت دا اللہ نیرے گا او ار وقت کی اللہ تعالی پا خپل زڑے کی ساتھ چی را اللہ با مصر حساب کی گی و سبح کی گی نو چی کل انسان کی دا عمل راغے اللہ رب العزت دیر غیرتی ذات دے اللہ رب العزت دے دس انسان لجنت ورکی دا کمی خبری چی منگا اخری اللہ رب العزت دے پدی بانی دے منگتا دا عمل کول توفیق نصیب کی اللہ رب العزت دے منگا تاسو لجنت را کی آغا جنت چی اللہ تعالی مومنانو لپیدا کردے دے نوری مخلوق با اللہ تعالی لپیدا کی اللہ رب العزت منگا پیدا کردی منگا ایمان راوڑے دے اللہ رب العزت دے منگا پخپل رحمانیم دا جنت تبوزی
اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين.